صدر محفل خاغلی ډاکټر شیرزمان تایزی سیب ته بلنه ورکو ځکه چې دا مشران دي او دوی ډېر تکلیف ورکول نه غواړو نو زه بلنه ورکوم خاغلی ډاکټر شیرزمان تایزی سیب ته چې هغه په خپلو خیالاتو او خپلو شعرونو باندې محفل ونمانځي په ناستې باندې وایي چې خپل ډیرو درنو او ګرانو مشرانو دا خبره کول یا خیالات څرګندول خو ډېر ضروري هم نو ټولانده څه نوی کړی نه دی دا ما مخکې هم پېژندو خو راغلی نه وم رښتیا خبره دا ده خو د شعر و ادب په حوالې سره د دې د خلکو نومونه ما اورېدلي وو بیا څه مودې راسې یا سینې بار څه سره دا ما خبرې اترې وشوې یو څه خبره چې زه ډېر خاص کوم هغه دا ده چې نن اجمل بابا ته کوم خطاب ورکړی شوی دی نو دا څه جذباتي فیصله نه وه ځکه چې د شعر و شاعرۍ فیصلې اکثر داسې کېږي چې یو شعر وګ یو بل درته خواب وکړي بس هغه دې خطاب شو په دې باندې ډېر سوچ شوی دی او ډېر په سوچ سمجھ سره د دې نورو شاعرانو غزلونه نظمونه هم تللی شوي دي نو دا خطاب چې کوم دی دا په ډېر سوچ سمجھ او په هغه تېر باندې څو ورځې یاسین اقبال صاحب زموږ بلته ډېرو کسانو خبرې اترې شوي دي هغې نه پس دا دی منلی دی چې واقعي ده ته ورکول پکار دي او حکم لري ځکه چې د غزل سنگ راجبل شاه خټک صاحب وویل نو زموږ خپل هم دغه دی چې په غزل کې داسې نظم چې داسې نظم چا نه دی لیکلی خو کریډټ دلته د چولانده جرګې ته رسي ځکه چې دا یو تاریخي واقعه ده څه د وخت پور نه ده اجمل بابا چې کوم دی د ده نوم خو نور کېږي ځکه چې دا د پښتو ادب هغه ځلانده نور دی چې دا به ټول عمر چې څو پورې پښتون وي دا به ځلیږي دغسې مونږ ګورو لکه څلور سوه کاله وشو خوشحال خان چایر نه کړو رحمان بابا هېر نه کړو داسې لږ کسان وو چې هغه یادېږي او هغې کې اجمل بابا یادېږي او چې دی یادېږي نو خامخا به ورسره چولانده یادېږي ولې چې همدلته دی ته دا خطاب ورکړی شوی دی نو دا ډېره لویه خبره ده څنګه چې ستاسو نو زه تاسو ډېره شکریا ماته کوم او وخت هم لږ دغه دی نو زه به بابا یو غزل به عقل فکر کنګه خړی شیزه مس سیلاب چپو کې عقل فکر کنګه خړی شیزه مس سیلاب چپو کې د طرفو اوبو ملګري چې اتن شي بې خانو کې او ورځ شی ستړې ستړې تیره شپه فکرونو کې تمامه ستا د پاره پاتې څه دي نور خطو پریوتو کې او څه به تله ځانه جوړ کې څه پخه به د کام راشي چې ورک شوی شاعره لکه سپږه په ویښتو کې او د مشکار د ګوتې بازه ستا به ښکار تل د ښکاري وي د مشکار د ګوتې بازه ستا به ښکار تل د ښکاري وي ښکار هغه به خپل خوړی شي چې آزاد وي سردرو کې او هر طاقت لمبر مه پرېوت خو پښتو یې ختمه نه کړه څه خو شته دی خالي نه ده کرشمه په دې پښتو کې هر طاقت لمبر مه پرېوت خو پښتو یې ختمه نه کړه څه خوشته دی خالي نه ده کرشمه په دې پښتو کې او د رحمان بابا سندرې ترانې دستر خټک خان یو ژوندی جذبه همیش لا بغړېږي پښتنو کې او تا تر تیرا سربن به همیشه غاوي روسي چې یادېږي د میړانې او د تورې په کیسو کې او ګونه زیړه د رڼا شي بابا ستاسو لپاره
گونه زیاده در اناشی لحبت پر رب لگی ده غیرت چگه چی گونجی پا جنگر ده جنگر پا تیارو گی گونه زیاده در اناشی لحبت پر رب لگی ده غیرت چگه چی گونجی ده جنگر پا تیارو گی او اخیری ده چه ده فریب خاری سنگار نا ده دزره ده تکی دلی ده کلا تکل که وطه غمجن گرزی پا ورشو گی.